السلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر درنو لیدونکو له ژوندون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ګوري ټولګه هم د مهمو خبرونو په سر ټکو پایلو په روانه اونۍ کې د افغانستان په تړاو په ماسکاو کې د غونډې جوړېدل شنونکي وایي ماسکاو د خپلو ګټو او په سیمه کې د سیاسي نفوذ ساتلو لپاره دا ډول غونډې جوړوي روسانو مسابقه د طالبانو په لاسته راوړلو کې د هغه مرکزي نقاط دي چې په دوامداره توګه مطرح دي او طالبان هم په دې حساسیتو باندې پوهیږي د رسمیت پیژندنې لپاره د اسلامي امارت پر کړو ژمنو د امریکا ټینګار د نظر خاوندان وایي که سرپرست حکومت د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب ورنه کړي د رسمیت پیژندنې بهیر به لا ستونزمن شي دا په طالبانو پورې اړه لري چې که دوی غواړي دا هېواد د ولس د دغو ټولو ستونزو غمیزو څخه خلاص کړي دوی باید د نړیوالو مشروع غوښتنې ومني بله لاره د بریا دوی ته شتون نه لري د هېواد په روان ناوړه اقتصادي وضعیت کې د غرب تورنېدل ګلبدین حکمتیار وایي د افغانستان په روان لړزاند اقتصادي وضعیت کې تر ډیره پورې د امریکا په ګډون د تیر نظام مشان شامل دي حالت را پیښه اوردن کې باید سرمایه دارای کشورای اسلامي هم کشورای خود را یک جا با سرمایه های خود ترک کنند و سرمایه های خود به بانکای کشورای غربی انتقال بدهند دا اړوند افغانانو سره د بشري مرستو د ډیروالي او چټکتیا غوښتنه اقتصادي کارپوهان وایي نړیوالې بشري مرستې په اوږدمهاله توګه د اړوند افغانانو ستونزې نشي هوارولی چې باید ورته بنسټیز کار وشي د افغانستان له اقتصاد سره کوم کومک نشي کولی خو د افغانستان له روان اقتصادي وضعیت سره او د افغانستان له ولګې او له فقر سره تر یو حده پورې کومک کولی شي ټاکل شوی په روانه اونۍ کې مسکو د افغانستان په تړاو غونډه جوړه کړي مسکو وایي په روانه اونۍ کې به روسیا د افغانستان په تړاو د منځنۍ آسیا دا څو هیوادونو د امنیت شورا د استازو غونډه جوړه کړي د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف د روسیې ټاس خبري اژانس ته ویلي چې په دغه غونډه کې به تر ډیره پورې د افغانستان د امنیت اقتصاد او بشري وضعیت په اړه خبرې اترې وشي یا د غونډه کې اسلامي امارت ته د بلنې په اړه څه نه دي ویل شوي خو د چارو شنونکي وایي دا مسکو په ګډون د سیمې هیوادونه د خپلو ګټو او غچ اخیستو په لټه کې دي او په غونډه کې د اسلامي امارت پر ګډون هم ټینګار کوي تر اوسه په دې اړه اسلامي امارت رسمن څه نه دي ویلي روسانو مسابقه د طالبانو په لاسته راوړلو کې د هغه مرکزي نقاط دي چې په دوامداره توګه مطرح دي او طالبان هم په دې حساسیتو باندې پوهیږي او هڅه کوي چې د دې په تقابل کې د چین سره په اصطلاح په تقابل کې دوی خپلې ګټې وساتي په افغانستان کې هر ډول نظام راشي روسان او چینایان او امریکایان به په خپل وار د خپلو ګټو د ساتلو لپاره په دې منطقه کې کار کوي اجلاس مسکو که قرار است هفته آینده برگزار شود
و مملکت های زیدخل در موضوعات افغانستان که آسیای میانه، چین، هند و پاکستان هستند، این را به دیده مثبت میبینیم و تمام اجلاس هایی که در رابطه با افغانستان برگزار میشه بدون شک که تأثیرات خود می داشته باشند در اوضاع افغانستان. کم مجلس چې پروسه کې جوړیږي د افغانستان د امنیت او د اقتصاد او د اوسنی وضعیت په باب باندې، زما په فکر باندې دا په هغه صورت کې کامیابه کېدلی سي چې د اسلامي امارت خلک ور وغوښتل سي، رسنه لکه سابقه چې روسیه کې مجلس و د اسلامي امارت خلک ور ونه غوښتل سوه. دا چې د اسلامي امارت خلک نه وي، دا نو د افغانستان په باب باندې د فیصله کول د نورو مملکتو دا به زما فکر باندې دا هم یو شکل د اشکالو د مداخلې وي. امریکا و اسلامی امارات د رسمیت پیژندنې لپاره په کړو ژمنو باندې ودرېږي. د امریکا د ملي امنیت شورا د ستراتیژیکو اړیکو همغږي کوونکی جان کاروي په تازه خبرو کې ویلي که اسلامی امارات له نړیوالې ټولنې سره یو ځای کېدل غواړي، نو پروانه باید پر کړو ژمنو عمل وکړي. د ټینګار کوي چې سرپرست حکومت د محدودیتونو په لګولو سره نور هم ځان د منځوي کېدو لور ته بیایي. په ورته وخت کې نیکولاسن په تازه ټویټ کې ویلي افغانانو ته د زیانمنېدو په پار نه غواړي چې افغانستان منځوي کړي. له دې سره هممهاله د چارو شنونکي وایي سرپرست حکومت او امریکا د دوحې تړون ته ژمن پاتې شي. گوری چه دی پاس شپار از میشتی که گیجی چه طالبان پا افغانستان که حکیمیت لیری ولی دوی اونه کول شول چه پا دیغا شپار از میشتو که دی نریوال سر گواندوی سر او دی سیم هوادو سر یو تاهم تفاهم تا ورسی که لبل خوا که دوی دی نریوالو مشروع غختنی ما نلوی نن با کابلوف دا توان و قدرت ندر لدلی چیز مونگ دی هواد و دی ولس دی راتلون که پا حق لن دی نور و هوادو سر خبری وکی دا پی طالبان پریاره لری چی که دوی غواری دا هواد دا ولس دا دقو طول و ستونز و غمیز سخ اخلاص کی دوی با دی نریوالو مشروع غختنی منی بلا لار دی بریا دوی تشتون نلری. په هیواد کې روان بد اقتصادي وضعیت کې غرب ښکیل دی. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د افغانستان په روان ناوړه اقتصادي وضعیت کې تر ډیره بریده غرب او د هیواد هغه داخلي څیرې شامل دي چې له افغانستان څخه یې په میلیاردونو ډالر له ځان سره یوړل. ګلبدین حکمتیار دغه راز زیاته کړې چې
هر استعماری قوت چې پر افغانستان یرغل کړی د افغانستان ځینې ګاونډي هیوادونو ورسره همکار و چې دا د په خبره دلته اسلامي مراکز او نور اقتصادي بنسټونه ونړول او په پایله کې هیواد له فقر لوکی او ناوړه اقتصادي وضعیت سره لاس او ګریوان پرې خود. چودنه کوي جماعت رانیږي تر 200 زیات وژل کیږي او زخمی کیږي د دې ایمان جماعت په ارتباط هم دغسې راده د جماعت ټول وران سي او دلته چې څوک راغلی یو هم ترې ژوندی او روغ ونوځي د همدغسې ازما او ارادې سره راغلی الله تعالی یې ازما اراده شنډه کړه زه په ټول اسلامي امت غږ کوم چې دا یوه خطرناکه فتنه ده هغو فتنهګرو ته د اسلام د سترو او وحشي دشمنانو په سترګه باید وګورو چې په جوماتونو کې چاودنې کوي افغانستان او عراق اشغال شده شهرهای تاریخی عراق که پی دیگر ویران کرد افغانستان به یک ویرانی مخوف تبدیل شد جنگ طولانی همه چیزش ویران شد سوریه به میدان جنگای خونین تبدیل شد جنگای قومی و مذهبی را دامن زدن یکی در اشغال دیگری به دست دشمن مشترک اشغالگران را کمک کردن یکی خاص افغانستان اشغال کنه همسایه‌اش اشغالگران را در جنگ و در اشغال کمک کردن اکثریت مشکلات اقتصادی که برای کشورهای اسلامی ایجاد گردیده ارزش پولشان به گونه سریع پایین آمده و با تورم مالی مواجه شدند نتیجه سیاست‌های اقتصادی استعمارگران غربی در امت اسلامی است افغانستان، ترکیه، پاکستان، ایران و کشورهای دیگر اسلامی قربانی همین سیاست مالی و اقتصادی غرب بوده است نه مساجد مسلمانان از تهاجمات مسئول است و نه مارکت هایشان حالت را پیش آوردن که باید سرمایه دارای کشورهای اسلامی هم کشورهای خود را یک جا با سرمایه خود ترک کنند و سرمایه خود را به بانک های کشورهای غربی انتقال بدهند. اقتصادی کارپوهان وایي نړیوالې بشري مرستې نشي کولی په اوږدمهاله بڼه د هیواد اقتصاد ورغوي دوی داسې مهال دا څرګندونې کوي چې امریکا د یو کال لپاره نور هم په ملګرو ملتونو کې له افغانستان سره د بشري مرستو صندوق تمدید کړی دی په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازولۍ په یوه اعلامیه کې ویلي چې متحد ایالات د استرالیا، اتریش، بلجیم، کاناډا، هالند، نیوزرلینډ او انګلستان په ګډون په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق د کار له تمدید ملاتړ کوي څو دا اداره وکولی شي د افغانانو بشري او اساسي اړتیاوې پوره کولو کې مرستې ته دوام ورکړي خو بل لور ته د اقتصادي چارو شنونکي وایي چې په اوږدمهاله بڼه بشري مرستې نشي کولی چې د هیواد په اقتصادي برخه کې مثبت بدلون رامنځته کړي د
ملګرو ملتونو کې د افغانستان په ځای کې تر ټولو مهم کوم چې د افغانستان کې د افغانستان لپاره د مرستو د خپل کار لپاره کوم دي چې د افغانستان په ډول په ټولنیا کې د چین کاناډا فرهنګ د چینې او د بل د چینې په توګه ملاتړ کوي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان په ځای کې د اسلامي مرستې په مرسته د افغانستان په ځای کې د افغانستان په ځای کې د مرستې په ځای کې Kita melihat dari sisi orang tua itu, mahalnya kita dalam bahasa sangat berkurang berkurang sekolah, tapi sangat berkurang juga jadi kita berjalan dengan sesuatu. Di bawah itu kita berkurang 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 په نړیوالې ټولنه کې د افغانستان لپاره د کومکونو د راټولولو د صندوق د یو کال لپاره د بیا تمدید د افغانستان له اقتصاد سره کوم کومک نسی کولی خو د افغانستان له روان اقتصادي وضعیت سره او د افغانستان له ولګې او له فقر سره تر یو حده پورې کومک کولی سي چې افغانستان په د اوس لپاره له فعلي ستونزو نه راوباسي او همدغه راز د افغانستان د ښځو د کار نه د ملاتړ لپاره واقعا هم پرته له شکه د افغانستان کې ښځینه قشر یو آسیب پذیره قشر ده واقعا هم له دوی سره کومک له دوی سره مرستې له دوی سره ملاتړ دا د افغانستان په اقتصادي وضعیت باندې مثبت اغیزه کوي او کولی سي چې د افغانستان کې د ولګې او د فقر کچه تر یو حده پورې راکمه کړي از هر نوع کمک و از هر نوع اقدامی که به خاطر بهبود وضعیت اقتصادی و سیاسی افغانستان از طرف دنیا و آمریکا صورت میگیره مردم افغانستان از او به شدت حمایت میکنن و بدون شک کمک های بشری و کمک های انسان دوستانه بدون شروط و شرایط به مردم نیازمند رسانده شود و از آنجایی که افغانستان هنوز هم تحت تضییرات اقتصادی قرار داره و اقتصاد افغانستان هم متکی به کمک های خارجی بود در همچون شرایط اساس بیشتر مردم نیاز به کمک های جامعه جهانی هستند خصوصا کمک هایی که بتانه زمین اشتغال و کار ایجاد بکنه و پروژه های توسعه و پروژه های زیربنایی را حرکت بکنه بدون شک که میتونه مسیرت خیلی بلند اقتصادی خواهد داشت د آلمان لخوانن د 300 آلمان کورنۍ سره د خوراکي توکو په برخه کې مرسته تر سره شو د کابل ولایت د مهاجرینو رئیس وای نن د آلمان هواد لخوا د 300 آلمان کورنۍ سره په خوراکي برخو کې مرسته تر سره شوې دي دوی وای د هواد روان اقتصادي وضعیت ته په پام سره بهرنۍ مرستندویا ټولنه باید خپل مرسته زیات کړي دوی د مرستو د ډیرېدو ترڅنګ غوښتنه کوي چې نړیوال دی افغانانو سره بشری مرستې له سیاست سره نه تړي په ورته وخت کې آلمانې کورنۍ د مرستو پر زیاتوالي ټینګار کوي بل لور ته یونیسف وایي د افغان ماشومانو او میرمنو ملاتړ ته به دوام ورکوي نړیوال دی له افغانانو سره پرته له سیاسي اړخه خپلې مرستې ترسره کړي نن په کابل کې د آلمان لخوا د 300 آلمانو کورنیو سره د خوراکي برخو مرستې ترسره شوې د کابل ولایت د مهاجرینو رئیس وایي دمګړی افغانان زیاتو بشري مرستو ته اړتیا لري چې پر وینا یې باید نړیوال په دغه برخه کې ګړندي ګامونه پورته کړي دوی د مرستو د شفافیت له اړخه پوره ډاډ ورکوي نن هم په دې توزیع کې د 300 کورنیو لپاره چې هغه ډېر بې وزله دي ماشومان دي یتیمان دي کونډې دي د هغوی لپاره دا سروې تیاره سوې چې نن له خیره د مال دوی ته توزیع کېږي انشاءالله امیدواره یو چې ټول موسسات سیاست شامل نه کړي په دې موادو کې په داسې سختو یخو شپو ورځو کې چې اشد ضرورت دا خلک کومک ته لري متاسفانه غیر له دبلیو اف پی یونیسیاس څخه نور ټول موسساتو خپل کومکونه بند کړي دي له دې سره هم مهاله آلمانې کورنۍ د ترلاسه شویو مرستو څخه خوښ دي خو ټینګار کوي چې د هیواد روانو سختو حالاتو ته په پام سره د مرستندویو بنسټونو له افغانانو سره خپلې بشري مرستې زیاتې کړي خوش هستیم که می کمک ها را برای ما داد است خوشحال هستیم دیگه چی گزاره میشه ها خوشحال هستیم خیر بینه اینه در قدر وقت بسیار به درد میخوره بسیار کفایت میکنه با مردم من از این مواد که اینجا هست بسیار خوشحال هستم په ورته وخت کې د افغان ماشومانو لپاره د آلمان کمیټې رئیس وایي له آلمانو کورنیو سره زموږ مرستې هره اونۍ ترسره کیږي او زیاتوي چې نن یې د 300 هغو آلمانو کورنیو سره مرستې ترسره کړي چې پکې معلولین کونډې او یتیمان شامل دي څرنګه چې تاسو وینئ
نن بیا هم د المان مرسی ماسی د افغان ماشومان لپاره بیا هم د غریب وزل او د افغانستان د دردیدلای خلق د لپاره مون سم مواد راوړی چې دغه پروګرام زمون په هر هفته کې لرو نن بیا هم د خلکو د لپاره چې وی سروي شوی چې په دې کې کوم دي یتیمان او مایوبین پکې دی نو مونږ دلته راغلي وو او دا مواد خلکو د لپاره نن بیا د خیر تقسیمو او دا باید تاسو ته ووایم چې همیشه مونږ د ریاست مهاجرین سره په مهانګۍ کې چې هغوی سره شانه په شانه مونږ ورځو د خلکو ناحیه په ناحیه ولسوالۍ په ولسوالۍ ورځو سروې خپل کوو د بل لور ته یونیسف وایي د افغانانو په ځانګړي ډول د ماشومانو او مېرمنو ملاتړ ته به دوام ورکړي. افغانستان د نړۍ په کچه له یو سخت ناورین سره مخامخ دی او د یونیسف نه ستړي کېدونکې ډله به خپل کار ته ادامه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې فعال مرستندویه بنسټونه د خپلو بشري مرستو فعالیتونو د ترسره کولو لپاره د خپلو ښځینه کارمندانو او د هغوی پر مؤثریت ټینګار کوي. د هالند حکومت وایي دوی به د محکمې د هغې پریکړې لپاره استناف ته مخه نه کړي چې په 2018 میلادي کال کې هالنډي پوځیانو په افغانستان کې د بمبارۍ پر مهال د شلو ملکیانو پر وژنه تورن کړي دي. په هغه کې یوې سیمه ایزې محکمې په نومبر کې د هالند له حکومته غوښتي وو چې دا پیښې د قربانیانو کورنیو ته د تاوان ورکړي. د هالند دفاع وزارت مخکې ویلي وو چې دوی د اورزګان په چوره ولسوالۍ کې پر یوې کلا هغه وخت بمباري وکړه چې له هغه ځایه د دوی پر هلیکوپټرو ډزې شوې وې. د هالند دفاع وزیر پرون په یو لیک کې څرګنده کړې چې پر دې پیښې 15 کاله تیر شوي دي نو اوس د وضاحت لپاره ډیر څه په لاس کې نه لري نو استناف ته مراجعه نه کوي او د اوښتي زیان غرامت به ورکړي. پکتیا کې یو شمیر خلک او هټیوال وایي چې د دغه ولایت په څمکني ډنډ پټان جانخیل ځاځي اریوب او احمد خیل ولسوالۍ کې اوس هم راکړه ورکړه په کالدارو ترسره کیږي. دوی زیاتوي د پکتیا یا د ولسوالۍ له پاکستان سره پر پوله پرتی دي نو ځکه په کې راکړه ورکړه تر ډیره پورې په کالدارو ترسره کیږي. هټیوال وایي چې شاوخوا څلور کاله وړاندې په ټول هیواد کې پر کالدارو راکړه ورکړه بنده شوه خو په دې ولسوالۍ کې اوس هم چلیږي. دوی زیاتوي د کالدارو په پرتله د افغانیو ارزښت او ثبات ښه دی، خلک باید راکړه ورکړه په افغانیو ترسره کړي. د پکتیا د والي ویان عبدالقادر احمد وایي ولایتي اداره هڅه کوي چې د یو کمیسون په جوړولو سره د دغه ولایت په ځینو سیمو کې د کالدارو چلیدو مخه ونیسي او د افغانیو دودولو لپاره کار وکړي. په بلخ کې امنیتي مسؤلینو د دغه ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د یوې کورنۍ د اووه غړو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. د بلخ ولایت لپاره د امنیه قومندانۍ ویان محمد اسف وزیری نن رسنیو ته په لیږلي اعلامیه کې ویلي چې یاد کسان تیره شپه د دغه ولایت په جرقله سیمه کې د ناسرګندو کسانو لخوا په مرموز ډول سره وژل شوي دي. د اعلامیې له مخې په وژل شوو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. امنیتي مسؤلینو ویلي چې تر دا مهاله د دغه پیښې انګیزه نه ده معلومه خو زیاته کړې ده چې د پیښې په اړه څېړنې پیل شوي دي. تر دا مهاله د دغه کورنۍ د غړو د وژل کېدو مسؤلیت کومې ډلې یا کس په غاړه نه دی اخیستی. اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیربایو ته او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو ولایتونو د هوا حالت.
له ټولو تخنیکی همکارانو څخه په مننې درنو لیدونکو دا وه د دې مهال نیم ساعته خبري ټولګه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا مو پستر رب سپارم. الله مو مل شخات او ودان اوسئ.